السلام عليكم. السلام عليكم. خبر ہے قبول ہے بس مفتی صاحب قبول ہے وہ سارے داغه موګه دغه د ممکن سره تللی شي دنه دی او دا به ان شاء الله او په خبرې دی نور هم تللی نه شي دې سره د پری نور می ځک جاتی الحمدلله او ټول خلک وړل وی نن خځه ټول د باندې خبرې الحمدلله ته او تعالی جن در کو شکر دې او یو سم په دې کې ختم مو ممکن دې کرو دې او دې ته چې څنګه خبره چې به کوم دې پاتې الحمدللہ تے کم نے کپڑے پکڑے سونی نے درکڑی او دے میں ہتھ تو طرف دے کی وی او اللہ دے کون مخالفین او دے اللہ دے کوئی اسلام ہدایت کی مسجد نے تے برباد دے تو رسوائی